زي هو دا ستا پیتر ډیر قوی دی خدای خیرت موګم ډیر قوی دی اته نه دی اوریدی او ادب خبر شي چل قی جبی له ورشي دغه شیخ نه کنټرول شه دای عزت خاوند او کوادر خپل ژوند جوړ کا جای دروازه لګو په مخلاص کې دا ګایز ټول ډبل ټیپ وکي ساکی تا ته څه تکلیف دی ته به واده کله کې ولي ولا زه به واده وکم خو چې زه به صحیح جینۍ چېرته پیدا کړم دا خو ټولې نن سبا روجانه ملاقات ولا نه ښه پوهېږې نو یا ته سې کار وکړه ولي ولا څنګه کار ډېر ته چل در وښیم کله یو یو چې څوک پېژنې د هغې لور وشي که نه په کور کلي کې هلته بس وړی تیسته واخله ځان له خپله غټه کوي ورسه واده دونه صبر به څوک کوي نو ته صحیح غواړې بیا خو دغه کیدای شي نور مشکله ده دا خبره صحیح ده مجرده به ګرځم خو زه یم په کور کې چې نن سبا ناست یم دغسې صحیح دی ولي الله د نن سبا ښځونه دغسې صحیح دی چې دغسې ګرځي والله ما ډېرې پښتنې جنګۍ لیدلې والله قسم په خدای وادرې دي چې اوازې چا نه دی اورېدلې ته خو لا دا یادوي خو ښځه یا په کور ښه ښکاري یا په ګور ښه ښکاري وادرې تا غندې خو نه یې چې خپه سره راجېږه کې په ویډیو کې او سړي له غاړه ورکړي بکا وګنه ما د قران وای قسم ده کته زما خوا ته وتا نه ما پټیس کی سو په سوق کی تیزیست تر سړی لور نه وا در دي شیخ نه قلار شه کنټرول شه ملا می کوم شو ته بس نن د پاس بور سنه جوړوم بس من ما جوړو بس ان شاء الله تعالی دینه بعد بتا له خدای پاک خسته ژوند نن در کی یار قلار شه کنه او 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 ای څه بنا جوړوم بر سره سمه ده بس ما جوړه و صحیح ده تعالی دی الله ډیر عمر در کتاب باندې زما خبر تاثیر وکړي دې شي تعالی خدای پاک دا دنیا هم خسته بس صحیح زه بنا جوړوم دا متا سره واده د نه بجوړوم ان شاء الله دا متا سره واده د ستاسو چم درزم اشیخ به ولال تا به زور ولم یار دا څه ولې مړ دا اوسې شي شو یار ته دې خبر ته هم پریږده وایي موږ دې جینۍ سره عشق کې ممنون کې ګرځېږو تاسو راړه عشق کې ببلون کې ما ګرځوې ولا زما د ټیک ټاک په جینکو به مخکې ستاسې زړه خوږېده اوف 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 لکه خاټه او ګاټه نن سبا چې ورته ګورم قسم په الله لاف یو برو والله بيج لاف بيج ريسبكت لاف يو برو ده سنم دي دبليو يو لا تاسره چې زمو غو غریبانان خلق میچ کوي ډیر بد ښکاری خبري دبليو اي اف اي لاف يو برو والله بيج لاف بيج ريسبكت ولي غریب غریب خو اندو دي چې ایمان نه لري وادر ته خو دونه مالدار مال سره یا ته لګ ډیر بیزه تکې کنا نه خدای دې نه کې زه خو تاسو سره د مینې محبت خبرې کوم نه تاسو سره د ګیم په باره کې نیم لګي لاوی دوستانو مننه والله دوستانو دا غجینې سنم دې میا سلما و سنم غای سکول ډبل ټیک کلی والی زه تاسو ته خبر ورکم زما خبر دې پتا بدونه لګي کیفی مقبل ولا ته تعالی والی ما بد نه لګي ولي الله که په ماستا خبرې بد لګي دې زه وتا ته دلته نه هم ناست زه دې نه زه ستاده جون په باره کې لګي ما دې ورې د ستاده عشق ممنون په باره کې لګي چرته ز در ته یادې غم کنا پزړګې درا ورې غم کنا دوستانو ټولی در سره فالو کوي ټولی 1950 فالوور دي ټولی سره فالو کوي دوستانو لاو یو لاو یو بیگ لاو بیگ ریسپیکټ کلیوالی هیڅ خبر نه شته تعالی دې الله ډیر عمر درکړي الله دې خوشاله لر الله دې کامیاب لر الله دې سلامت لر ما دې ته څو د نیک او مال صحیح خبرې وکړه خو دې ته په دې خبرو خپه نشي او زه تاته چې خپل ژوند جوړ کړم دې پردو سره سره دغه خاوند نمشته دې ته په ځان متاوانی کو د بنی سره ژوند نه کیږي وادر یوازې سړی پیدا کړه نو دغه سره گفتگو شروع کړه یا
ور سره نه کوم زما خو دماغ نه دی خراب ولی نه يس تمام بس نن نه بس ور سره نه جوړم بس شو نو تلی دی بیا وای ما ته پته ده اوس به یو سر خفګان راغلی په دې خاطر باندې اډو می ور سره نه دی راغلی خفګان پس به وسه خفګان وکم بس په الله دې سپارم خو واخ ولري خوشاله اوسې ګپ مو ولر خو بس الله فهم دې هغه سړي سره داسې ویډیوګانې جوړې کړي اوف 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 چې مکه او پښتنه ته ورې دا عرب راخلم دوستانو دا به یو دوه جنکۍ راچېږي او عرب هم جنک ناولې درته نه کېږي اوس هم بای ولا دوستانو دغه بل اکاونټ هم بند شو یاره د یوسف هغه بل اکاونټ هم بند شو یار بس الله دې په خپل رحم وکړي لابي برو والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ هغې بېچاره هغه بل اکاونټ هم بند شو پرونی بیا غټه خبره وکړه ما ور سره ار سه صفا کړل او زه نه غواړم وادرې چې ما سره نور څوک مخکې دغه وکړي جنجال وکړي لاس لیک مې سره وکړو دا دی او نن بیا اکاونټ بند شو بس الله دې په خپل رحم وکړي نو یار زه دلته اوس کس راځي کوم که تا نه ځان وساتم او چرته زه درته یادېږم او که نه په زړه کې دې راورېږم او که نه هغه لایف چا سره به وي دوستانو نه پوهېږم اوف ودرېږي ښه ولرې صبر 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 او نن یې میچو یاره خبره دلته چا سره ګیم کې د لږ صبر وکړئ دوستانو هلو وجیب الله څنګه یې برو سلام علیکم کلیواله خی بیخي شکر دی ورور ته څنګه یې ښه ژوند په خیر دی الحمدلله ستا دعاګانې د کندهاره څخه یاره د کندهاره څخه اوس د کندهاره لایف درته راغلی یم یاره افغانستان کې نه زما دا کار کوي ما یو طریقه ورته برابر کړې ده وروره ته څنګه یې ښه یې پاس اوله هم په پاک صفا هوا ژوند څنګه دی ولي الله الحمدلله پاس اوله هم به ورشه په سوړه کې دې مړ مار کې دې مړ مار کې دې مړ مار پرېږده